السلام علیکم. عبید خان ما د مولوی صاحب څه سپینګیرو پسې څه ردې بدې ویلې دي، نو زه پې ډېر څه ویلم نه غواړم، دا ویډیو پیلې وګورئ بیا څه پې زه خپلې یو څو خبرې کوم. اکثر بلې جماعت کې بلب کې چې ناستې اکثر دا منافقین دا صحیح، او خاص کر دا سپینګیري نه، دا خو د ګوتو ګوتو منافقین صحیح. مشره ته به چې ولې سخت لاړې جماعت کی امام ددی سپین گیرو دلاسه تنگی دا غرمی گی لکه دا وار راول سپی پشا وما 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 بے شروع کری زیم چی زول پینده دی در سره کنو بے کپره ولی و غار غاری که دا سپین گیرو دی جماعت دا تول آوٹ کی دا لیوینی دی دا جماعت کی ما پریده کور ہے میں اس کا ویچر در آبای پخوا کی مر آگئی ویڈیو بتا سو کتی زو پی بخپل ایچ سم نشم ویلے نو تاسو په کمنټس کې خپل رائے پہ شریکه کړئ.